ستړي مشي او سلام مې ومنئ کتونکو اورېدونکو افسر علي ما څنګه چې تاسو ته پته ده نن په چارسره کې یو ډېره ناوړې پېښه مخې ته راغلې ده. مولانا شیخ محمد ادریس صاحب چې کوم و هغه د نامعلومو وسلوالو په ډزو باندې شهید شوی دی او دغه خلک تاسو ته مونږ ښایو په دغه ویژوال کې دغه خلک روان دي جنازې له روان دي. مونږ هم جنازې له ځو څه وخت پس په دغه ویژوال مونږ تاسو ته هلته ښایو د جنازې خو دا تاسو ته د سړک حال ښایو دا چارسره لا فلحال مونږ چارسده کې روان یو ګاډي ماډي نشته او دا خلک تورنګزو ته او دا پیاده ځي جنازې له. دغه د ډېر وخت نه مونږ کتل چې دغه خلک روان دي جنازې له او دغه ویژوال کې تاسو ته مونږ ښایو دغه مخکې خلک هم روان دي هلته به ګورو خبرې اترې به هم خلکو سره کوو او دغه تاسو له بیا دغه خبر درکوو چې په نن سهار وختي مولانا شیخ ادریس صاحب چې کوم مدرسې ته راتلو او د نامعلومو وسلوالو په ډزو باندې شهید کړی شوی دی د هغه جنازې له دغه خلک روان دي. ګاډي نشته په لارو کې چې کوم ګاډي و هغه تللي دي او نور چارسده ټوله مکمل بنده ده. د ډېر لرو لرو ځایونو نه خلک را روان دي د پېښور موټر وی یا د پنډۍ یا اسلام آباد نه چې کوم خلک راځي نو د موټر وی چې کومه ټول پلازه وه نو هغه هم تقریبا په کیلومیټرو ګاډي ولاړ دي او هغه خلک هم چې چا امټۍ کې لګولي د هغې نه خو پیسې کټ کېږي یا نه کټ کېږي خو نور کم خلک چې را روان دي هغې سره چې امټۍ کې نه دي لګېدلې نو هغه خلکو ته همداسې موټر وی کولاو ده او جنازې له خلک ځان رسي ډېر زیات مخلوق را روان دي جنازې له تاسو دغه ویژوال کې کتلی شئ. موږ ګورو کوشش به کوو انشاءالله دغه د جنازې ویډیو به مو هم تاسو ته برای راست ښایو. زما به خیال دې دی نه خوا لار بنده ده مونږ به کوشش کوو چې ځان به رسوو انشاءالله چې په هره طریقې جنازه به هم کوو او تاسو ته به مونږ سره نور ملګري دي هغوی به تاسو ته دا ویژول هم ښیي. مونږ هم جنازې له روان یو دغه ټول خلک پیادل څوک روان دي څوک په موټر سایکلو باندې روان دي څوک ګاډو کې روان دي او ډېر زیات د غم خبر دی. تاسو به سهار کتلي ده مونږ په یو پاڼو باندې چې حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب چې کوم وه د نامعلومو وسلوالو په ډزو باندې وژلی شوی و او د هغې وروستو بیا د هغې اف آی آر هم درج کړی شوی دی د 780 لاندې دغه اف آی آر هم درج کړی شوی دی خو دغه خلک روان دي جنازې له نن په نیمې بجې د تورنګزو غټه مقبره کې جنازه به ادا کېږي. دا تاسو کتلی شئ دا د رزړو چوک ته موږ راورسېدو. رزړو بازار ټول بند دی دغه بازارونه ټول ځای په ځای بند کړي شوي دي او هغې سره د خلکو یو مینه وه د مینې اظهار دغه خلکو کړی دی او دغه بازارونه په خپله بند کړي شوي دي. داسې نه ده چې دې ته چا ویلي چې تاسو بازار بند کړئ خو ولې دغه خلک په خپله مینه کې روان دي او جنازې له هر سړی ځان رسوي. دغه ویژوال کې تاسو وګورئ موږ مخکې هم ځو تاسو سره به خبرې اترې هم کوو. قدرمنو کتونکو دا مهال موږ د رزرو په بازار کې روان یو. تاسو دا رش لیدلی شئ. موږ پکې کوشش کوو چې ځان پکې وکاږو جنازې له ورسوو. تاسو ته به موږ د جنازې چې کوم دی شرکا هم ښایو. تاسو ته به دا جنازه موږ ښایو چې دې کې څومره خلکو شرکت کړی دی څومره خلک چې کوم دی په مینه باندې روان دي. تاسو کتلی شئ دا روډ چې کوم دی دواړو اړخو نه یو طرف ته ګاډي روان دي په دوانو سایډونو باندې تاسو کتلی شئ جي دا د رزلو بازار نه موږ راووتلو. دا دوکانونه په خپله ټولو خلکو بند کړي دي. دا که تاسو کتلی شئ دا خلک پیاده روان دي څوک چې کوم دی په موټر سایکلو روان دي څوک په پلین کوچو کې دا تاسو کتلی شئ جي دا د مولانا شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب جنازې له روان دي. جنازې ته اوس هم تقریبا د ګنټې نه زیات وخت لا پاتې دی خو دا خلک چې کوم دی جوق تر جوقه دا مونږ وینو دا د 12 بجو نه چې کوم دی دا خلک شروع شوي دي او روان دي. خلک څوک په کوڅو کې ځي ځان له بس چرته لارې ګوري او روان دي جي دا د عثمانزو دا د رزانو نه مونږ راووتو. دا هغه ځای ته مونږ ورجوختېږو کوم ځای کې چې کوم دی شیخ الحدیث حضرت مولانا ادریس صاحب به د سهار ټایم کې چې کوم دی په کومه مدرسه کې نعمانیه کې درس ورکولو دا هغې مدرسې ته مونږ ورجوختېږو. تاسو سره منصور علي خبرې وکړې چې دغه خلک روان دي جنازې له او ډېر زیات رش دی د لارې خلک ګوري چې په کوم ځای کې لار میلاویږي خلک روان دي. موږ به تاسو سره هغه مخکې ویډیول هم ښایو. دغه تاسو وګورئ څه ورځې مخکې یو بیان جاري کړی شوی و د حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب له اړخه چې په هغې کې ویلي شوي و داسې منیر صفت پکې شوی و. جی کتونکو دغه ویژوال کې تاسو ګورئ موږ دغه خبره کوله تاسو ته چې د نه څو ورځې مخکې حضرت مولانا شیخ ادریس صاحب چې کوم بیان جاري کړی د هغه د طرفه جاري شوی و
چې هغه د حافظ سید عاصم منیر پکې دغه ویلي چې لکه دا ډېر ښه سړی دی او د قام یا د دوو ملکونو ترمنځ دغه د روغې کوشش کړی دی او هغه په دغې باندې سوشل میډیا لخوا د هغې ډېر زیات پټرول شروع شوی او د هغې خلاف خلکو ډېر زیات غلط کمپین چلو او د هغې په ضد کې دغه نامعلوم وسلوال نن سهار راغلي دي او هغه همدغه لږ مخکې دی به موږ تاسو ته وښایو دغلته